ما تخبلا یو کس خبره کولا وی یو ډاکټر را لغاخ لګولې او دا پکس غاخ بیغي کې بیا مسله وی هغه وطنه وی ډاکټر لیګیا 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 هغه کس وی دی کې ما ته ټلیفون راغې وی زما د مفتی عبدالله شاه صاحب سره ډیر ښه تعلق دی وی ټلیفون چې مې اوچت کو د مفتی صاحب ټلیفون وی ما ته وی چې څه کوي مې حضرت دې سي غاخ مسله مې ده او غاخ مې نه وځي او ډیر تکلیف دی راته ډاکټر ځای کې ما وی هغې طرفه راته مفتی صاحب وی چې یو ځل ووایې چې بسم الله الرحمن الرحیم وی ما وی چې بسم الله الرحمن الرحیم چې وی څنګه مې دا وویل وی چې ډاکټر ته ووایه چې اوس غاخ له ټک ورکې وی چې ډاکټر غاخ له ټک ورکړ وی غاخ مې کته لاړ دا د بسم الله برکت و خو مونږ خبر نه یو چې دې قرآن کې الله څومره برکت ایښو دی دی څومره لوی طاقت دی په یو بسم الله کې چې کله مونږ او تاسو ډوډۍ ته کینو که نه او ډوډۍ شروع کوو ته وایي بچیا بسم الله ووایا بچی وایي بسم الله الرحمن الرحیم بیا نوڼۍ دیسي لاس کې نوڼۍ ته وایي شیطان وایي چې زما د ډوډۍ د خوړو اراده وه خو چې د بسم الله ووینو په ډوډۍ کې راله برخه ورکه کړله په یو بسم الله سره په ډوډۍ کې د شیطان برخه ورکیږي چې کله مونږ بسم الله ووایو کسانو ډوډۍ خوړله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته کتل دې کې یو منځ کې بسم الله وویلله نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خندا شو ولې خاندې د الله حبیبه وی چې تا کلمه وویلله نو ما شیطان لیده چې باقی یې شروع کړې هغه خوراک یې غورځه واپس کوم چې خوړلی و یو مجلس کې امام الانبیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ناس کسان رالل کېناستل ورسره ډوډۍ ته هغه ډوډۍ ډېره زر ختمه شوله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل وی که تاسو بسم الله ویلی وی دا ډوډۍ به ټولو ته پوره شوې وه خو وی تاسو بسم الله ونه وی ځکه هغه ډوډۍ کمه شوله دا خو صرف د قرآن کریم یوه سرنامه ده چې د سورت په اول کې لیکلی دی بسم الله الرحمن الرحیم چې کم کار ام شروع کوی هغه ښه کاری او صحیح کاروی او اهم کاروی نو هغه بغیر د بسم الله نه مشورو کوي د دواړو جهانو سردار فرمایي چې کم کار بغیر د بسم الله نه شروع شي هغه بی برکت دی هغې کې برکت نه وي او چې کم کار په بسم الله سره شروع شي هغې کې برکت وي سیس ته لاس ورچی نو لاس خی ورچوه او هغې پسې بیا وایه بسم الله الرحمن الرحیم باز ته بیا ګوره چې هغې کار کې الله څومره برکت ورچی هغې کار کې الله څومره طاقت ورچی ډېر کره ته مونږ په یو کار لیګیا یو لیګیا یو ګزار ورکوه سمې نه خوري دا مونږ بسم الله نه ویني ته بسم الله ووایه بیا په هغې کار ګزار وکړه چې ته د بسم الله طاقت ووینې دې کې د الله نوم راغلی دی د الله صفتونه راغلي دي بسم الله الرحمن الرحیم دې کې خو د الله نومونه دي او د الله په نوم سره شروع کیږي دې کې ډېر خیرونه او برکتونه پراتی داسې د قرآن هر صورت هر آیات هر کلمه سورة الکهف دا قرآن کې یو صورت نه دی حدیث مبارک کې راځي چې څوک دا ووایي چې کم ځای تلاوت کو نو د هغه ځای نه والا د حرم پورې حرم شریفه پورې دا ټول علاقه به الله روښانه کړي او یوه هفته به د ده نه مخې ته یو نور قایم شي ځکه سوره کهف چې نازلېدو نو دې سره د قرآن چې کله د اسمان نه نازلېدو نو اویا زره پرښتې ورسره راغلی وي چې کله سوره کهف را نازلېدو نو چې د یو صورت سره په زرګو په لکو فرښتې را روانې چې هغه صورت د اسمان نه راځي داسې د قرآن هر صورت د قرآن کریم چې دی دا د کمال نه ډک دی دې کې ډېر خیرونه پراته دي او دې کې ډېر برکتونه پراته دي حدیث مبارک کې راځي چې کم خلق د الله په کور کې راجم شي لکه مونږ چې نن راجم شو او دوی لولي قرآن ویتدارسون او د یو بل سره لولي
سوکی زدکی و سوکی ورتوی لکه دا مجلس چه تاسو ارش پا قائم وی این تاسو خبر نئی چه قرآن لولی و دا یو بل سریدی سی اڑی راڑی اڑی راڑی درس دا قرآن کی وی ملائک راکوشی دا رحمت او دا طول مجلس ندی سی گیر رواج طول مجلس نگیر چا پی رکینی او رحمت پی دا اللہ رو وریگی او دا دی مجلس ذکر اللہ دا ملائکو پا طولگی کی پا اسمان کی اوکی دا دی کسانو ذکر نو تا دا اللہ یاد پا جماعت کی وکا او اللہ بستا یاد دا ملائکو پا طولگی کی وکی نو تا خلقو کی یاد وا او اللہ بتا دا ملائکو پا طولگی کی دا قرآن کریم پا وجہ یادی چکل تا دا قرآن خبر آنی قرآن سرمین ساتھ ہے قرآن تلاوت کوئی امام شافی رحمت اللہ علیہ وائی مکین مدینی منوری تتلما دا علم سفر میں شورو کو شپاڑ سرزی میں مزل اکو پیادا او شپاڑ سرزی میں قرآن کریم ختم کو شپاڑ سپیری شپاڑ سرزی پا سورلے روانیم سفر کو ما او شپاڑ سپیری میں قرآن کریم ختم کو دا قرآن سر دمر مینو دمر دا قرآن سر محبتو دمرے دا قرآن سر عشقو چی قرآن نبنو جدا کی دل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دو صحابہ پا چوکی دارے ادرول بے مونگ با آرامو کو اتاسو زمونگ چوکی داری وکلے